previous lecture کې ما تاسو ته د first chapter چې کوم د physical quantities and measurement داغه last چې کوم last conceptual question هغه ما کړی او ما تاسو ته په هغه lecture کې ویلو چې د بدینه بعد د second chapter د conceptual start کوم نو باقي کوم باندې چې کوم دا conceptual دی خو د دې چپټر چې کوم نوم دی هغه د کاینامیټکس نو کنسپچوال شروع کېدو نه مخکې سرسري چې کوم نوم په کاینامیټکس باندې لږه خبره کوو چې کاینامیټکس اصل کې وایي څه ته کاینامیټکس تاسو ته ما مخکې ویلو چې کوم د فزیکس برانچ د میکانیکس نو د هغې بیا دوه پارټ یو چې کوم دی ډاینامیک دی یو کاینامیټکس دی نو ډاینامیک کې به موږ د موشن سټډي کوله په کاینامیټک کې به موږ د موشن سټډي کوله په ډاینامیک کې موږ د موشن د کاز سټډي کوله چې دا موشن د څه د وجې کاز شو په کاینامیټک کې چې کوم دی موږ دا خبرې نه کوو موږ به وایو چې دا موشن دی دا کم ټایپ اف موشن دی څنګه موشن دی دا نه یو چې دا موشن ولې دی د څه د وجې دی هاو به پکې موږ سټډي کوو وای به پکې نه سټډي کوو چې وای موشن از هاو موشن از موږ به دا سټډي کوو په هغې کې موږ سره نو دا یو بریفلی چې کوم دی د هغه باقي چې کله موږ د ټاپک سټارټ کوو نو په هغه کې موږ د دې ډیټیل کې چې کوم دی ډسکشن کوو اوس چې کوم دی زموږ چې کوم کوېسچن دی هغه دی is it possible that the displacement is zero but not the distance under what condition displacement will be equal to distance so آیا دا possible ده چې displacement چې کوم دی موږ سره زیرو وي خو distance موږ سره زیرو نه دی یو باډي دپاره یو باډي چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای پورې لاړه د دوو پوینټو په منځ کې مزل وکړو خو په دغه پوینټونو کې اوس ډسپلیسمنټ زیرو دی او ډسټنس زیرو نه دی او په کم کنډیشن کې به چې کوم دی موږ سره ډسپلیسمنټ برابر وي د ډسټنس نو دا خو اسان کوېسچن دی خو د دې کوېسچن په پوهېدو باندې ایون تاسو په کوېسچن هم نشئ پوهېدی چې څو پورې تاسو د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ چې کوم کنسپټ دی په هغې ځان نه پوهه کړی د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ کنسپټ ډسټنس چې کوم دی فرض که یو باډي ده که نه یو باډي ده د دې ځای نه چې کوم دی دا روانه شوه د دې پوینټه پورې نو دا پوینټ A نه چې کوم دی پوینټ B پورې اوس دا چې کوم دی موږ سره ډایرکټ سیده په سیده راغله د دې پوینټ نه دی لکه دا دې پوینټ نه داسې لاړلې دې پوینټ نه دې پوینټ ته راغله A نه B ته لاړله بل چې کوم دی په دې طریقه باندې امپلی دې پوینټ نه دې ته په دې طریقه امپلی دې پوینټ نه دې ته په دې طریقه امپلی مختلف قسمه طریقې دي خو په دې کې چې د ټولو نه کم شارټیسټ ډسټنس ته د دې دوو پوینټونو په منځ کې مطلب یو پوینټ دا دی یو پوینټ دی په دې په منځ کې چې کوم شارټیسټ کمه ډسټنس ته نو هغه چې کوم دی دا یوه ده نو چې کومه شارټیسټ ډسټنس چې د دوو پوینټونو په منځ کې هغې ته موږ یو ډسپلیسمنټ پوهېږي او چې کوم موږ سره چې کوم دی نورې د هغې نه علاوه چې څومره هم ډسټنس دي چې څومره هم ډسټنس دي هغې ته موږ څه ویو ډسټنس چې څومره هم فاصلې دي هغې ته موږ ډسټنس ویو او چې کومه شارټیسټ ډسټنس چې دوو پوینټونو په منځ کې هغې ته موږ څه ویو ډسپلیسمنټ ویو د ډسټنس او د ډسپلیسمنټ چې کوم دی دا کنسپټ دی باقي بل که ته وایې چې د دې کې بل څه مطلب موږ سره بل دې کې څه ډفرنس دی نو ډسپلیسمنټ به چې کوم دی په یو خاص ډایرکشن کې ته په خپله سوچ وکړه که نه د یو پوینټ نه بل پوینټ ته سیده په سیده لار ده نو دا په یو خاص ډایرکشن کې که نه نو د ډسپلیسمنټ موږ سره ډایرکشن وي او یو ډایرکشن دی بس یا به د ایست نه واله ویست ته یا به ساوت نارت وي یا به د ساوت نارت او د ایست ویست په منځ کې په یو خاص انګل باندې یو ډایرکشن به که د ډایرکشن د دې چینج شو نو دا به بیا ډسپلیسمنټ وي دا به بیا ډسټنس وي او د نورو ته وګوره که نه په دې پوینټ باندې دې ډایرکشن داسې دی په دې پوینټ داسې دی په دې پوینټ باندې داسې دی چینج کېږي ورو ورو چینج کېږي دې ځای کې داسې راغلی بیا دلته ټرن یې اخیستی بیا داسې راغلی دې ځای کې کوږ شوی را کوږ شوی دی دې ته وګوره که نه داسې راغلی دی دې ځای پورې واپس داسې نو دا ډسټنس دی که چېرې تا ته یو سړی ووایي که نه چې یو باډي موږ سره د یو ځای نه روان شو لاړی بل ځای ته ورسېد د دوو پوینټونو په منځ کې اوس د هغې په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډسټنس دی هغې ته موږ څه ډسپلیسمنټ باقي چې څومره لارې دي په څومره لارو چې ته هغه پوینټ ته راځې نو هغه موږ سره ډسپلیسمنټ نه او موږ سره ډسټنس وي نو اوس کوېسچن له راځو وایي آیا دا پاسبل دی چې ډسپلیسمنټ موږ سره زیرو وي بټ ډسټنس ناټ خو ډسټنس چې کوم دی موږ سره زیرو نه وي نو ډسپلیسمنټ چې کوم دی او دا پاسبل ده ګوره ته په خپله سوچ وکړه دا موږ سره چې کوم دی A پوینټ دی ټیک شوله او دا چې کوم دی موږ سره B پوینټ دی کله چې د A پوینټ نه B پوینټ ته راځي دا 4 سانتي میټر لاره ده کله چې د B پوینټ نه C پوینټ ته راځي دا 4 سانتي میټر لاره ده کله چې د C پوینټ نه D پوینټ ته راځي دا 4 سانتي میټر لاره ده او دا 4 سانتي میټر لاره ده اوس چې کله یو باډي روان شو داسې روان شو مزل یې وکړو لاړې داسې C پورې بیا D پورې واپس A پورې راغلی نو اصل کې سټارټینګ پوینټ څه شی شو A شو که نه اینډینګ پوینټ څه شی شو هم A شو نو تا ته ما ویلي د دوو پوینټونو په منځ کې نو اوس دلته چې کوم دوه پوینټونه دي هغه یو پوینټ A دی او هغه بل پوینټ هم A دی نو د یو پوینټ A دی او بل هم A دی نو مطلب د دې په منځ کې شارټیسټ ډسټنس څه شی ده نشته که نه شارټیسټ ډسټنس
دواړه پوینټونه چې کوم دی سټارټینګ پوینټ هم یو دی او اینډینګ پوینټ هم یو دی نو هغه شارټیسټ ډسټنس دی په منځ کې نشته دی نو مطلب څه شو چې شارټیسټ ډسټنس نشته ډسپلیسمنټ نشته چې ډسپلیسمنټ نشته ډسپلیسمنټ موږ سره 0 شو خو په دې کې چې ته سوچ وکړې چې د باډي څومره مزل کړی تا ته خو ما ویلي که نه چې د 2 پوینټونو په منځ کې چې کوم شارټیسټ ډسټنس دی هغې ته موږ ډسپلیسمنټ وي باقي چې څومره ډسټنس دي هغې ته موږ ډسټنس ویو چې څومره فاصلې دي هغې ته موږ ډسټنس ویو نو ګوره د دې پوینټ نه زه روان شوم ما 4 سانتي میټر لار کور کړه دې ځای کې ما ډایرکشن چینج کړو داسې لاړو نو په تا ته خو ما ویلي چې په ډسټنس کې خو ډایرکشن ضرورت نه وي که چینج کېږي او که هر څه کېږي بیا موږ داسې لاړو 4 سانتي میټر نوره کور کړه بیا دې خوا 4 نور بیا 4 نور کور کړه نو اخره کې واپس ا پوینټ لا راغلی نو د ټوټل څومره فاصله کور کړله 4 جمع 4 جمع 4 جمع 4 نو 3 4 4 16 تقریبا 1 2 3 4 4 4 16 سانتي میټر فاصله د کور کړله نو د چې کم ډسټنس کور کړله د دې 2 پوینټونو په منځ کې کم لومبنی سټارټینګ پوینټ هم ا دی او اینډینګ پوینټ هم ا دی نو دې دوه پوینټونو په منځ کې چې کم ډسټنس کور کړله هغه خو چې کم دی موږ سره 4 4 16 سانتي میټر شو خو ډسپلیسمنټ 0 شو ځکه چې دوه پوینټونو په یو ځای پراته دي په منځ کې شارټیسټ ډسټنس خو به الای چې کله دا پوینټ دنه لګ لري شي کنه نو دوه په یو ځای پراته دي نو چې کله موږ سره باډي په دایره کې تاویږي یا چې هر څومره لرې لاړه شو خو په دنیا وګرځي او چې کوم پوینټ نه سٹارټ شي په هغه پوینټ واپس ودرېږي نو په دغه ټایم کې ډسپلیسمنټ موږ سره 0 دی او ډسټنس به څومره کور کړی خو موږ سره ډسټنس نو راځو اوس موږ سوال راځو یس دا پاسبل ده it is possible that displacement is 0 دا possible that displacement موږ سره 0 but not the distance خو چې distance موږ سره 0 بنئ نو څنګه تاسو ما پوه کړئ چې distance موږ سره په دې کیس کې 0 نه وایي په دې کیس کې به distance 0 نه خو displacement به 0 ولې starting point او ending point موږ سره یو شو خو تاسو ما ویلي چې په انسر کې به تاسو کلیر کټ خبره کوئ هغې نه بعد چې ایکسپلینیشن کې په هغې کې به ته بیا خپل انسر ایکسپلین کړې نو اوس موږ خپل خبر ایکسپلینیشن کوو if a body start motion کله چې یو باډي موږ سره موشن سٹارټ کړي پوهېږې on a close path په یو کلوز پات کې دا یو کلوز پات ده که نه بنده لار ده چې سټارټینګ پوینټ او اینډینګ پوینټ کلوز پات هغه پاتې چې ته د کوم ځای نه شروع شي واپس پات پسې ودرېږي نو دا تا یو کلوز لاره جوړه کړه که نه چې ته اوس بل ځای کې ودرېږې بیا خو کولاو لاره شو چې کله تا مطلب په یو پوینټ نه شروع شي او په هغه پوینټ واپس تاو شو واپس هغه ودرېږي دا به دې ته وایي کلوز پات هغه د دایرې په شکل کې هم کېدی شي د سکویر په شکل کې هم کېدی شي ها close path like a square دلته موږ سکویر اخیستی د سکویر په شان from point A and again stop at the same point A چې ته چې کله وایي کله چې ته یو باډي سټارټ کړي موشن څه شي په کلوز پات باندې لکه د سکویر په شان د پوینټ A نه and again او دوباره چې کوم دی سټاپ شي څه شي سټاپ شي په کوم دی په پوینټ A باندې دوباره چې کوم دی په پوینټ A سټاپ شي نو په دې کیس کې in this case the body only cover distance په دې کیس کې چې کوم دی باډي صرف او صرف distance cover کړله which is 12 سانتي میټر 16 سانتي میټر ځکه چې 4 سانتي میټر دی نو 4 4 16 کوم چې موږ ته څه شی دی 16 سانتي میټر distance د cover کړله but not displacement خو displacement یې cover نه کړله ځکه چې starting او ending point یو شو نو مطلب shortest distance د دوه پوینټونو په منځ کې 0 شوله نو displacement ته 0 شو because ځکه چې the shortest distance between starting point نو ځکه displacement 0 دی چې the shortest د کم نه کم distance چې کوم ده د چا په منځ کې between starting point د starting point په منځ کې چې کوم A دی and the ending point او ending point په منځ کې چې کوم A دی نو دواړه starting او ending دواړه یو شو نو د دې دواړو په منځ کې وایي چې کوم دی distance چې کوم دی هغه 0 ده as shown in the figure څنګه چې تاسو موږ په دې فګر کې شو کړي دي نو په دې وجه باندې چې کوم دی موږ سره څه شی شو distance موږ سره 16 شو سانتي میټر شو displacement موږ سره 0 شو نو دا خو ساده یو سوال جواب شو اوس وی under what condition displacement will be equal to distance په کوم کنډیشن دا چې کوم حالت کې چې په هغه کې موږ سره displacement څه شي 0 وي او displacement او distance برابر وي نو ته په خپل سوچ وکړه چې یو باډي د دې پوزیشن نه روانه شي فرض که په دې ځای باندې ما یو باډي ودروله او زه ورته انتشاب وځه دې ته ځان راورسوم او دا په دې لاره را نشي یا په دې لاره را نشي دا سیده راشي په دې لاره باندې نو په دې ټایم کې شارټیسټ ډسټنس د دې دواړو په منځ کې همدا ده که نه او باډي هم په دې لار لاړله نو چې باډي په دې لار لاړه نو چې کوم ډسټنس کور کړو هغه هم د دې برابر شو او ډسپلیسمنټ هم د دې برابر دی لکه باډي کږه وږه لاړه د دې پوینټ نه دې پوینټ ته سیده لاړه چې سیده لاړه نو په دې ټایم کې چې کوم ډسپلیسمنټ کور کړو هغه هم دا شو او چې کوم ډسټنس د دې کور کړو هغه هم دا شو ځکه چې په دې لاره باندې لاړه که نه نو
نو که ته ډسټنس حساب کړې ډسپلیسمنټ دواړه یو شی شو نو ډسپلیسمنټ په دې ټایم کې څه شو برابر شو لکه ګوره if a body goes in a straight line کله چې باډي موږ سره په straight line کې رواني ګاډی دی موټر دی یا چې کوم دی موټرسایکل دی هر څه په straight line کې رواني from point B to point D د point B نه روان دی point D ته as shown in the figure په دې figure کې چې څنګه موږ تاسو ته ښودلي دي without taking any turn بغیر چې څه ټرن واخلي په لاره کې in this case نو په دې کیس کې به چې کوم دی بیا body will not change its direction نو body به خپل direction نه change کوي سیده به رواني نو چې direction نه change کوي سیده رواني نو په یو خاص direction کې به رواني که نه نو displacement شو نو مطلب د دې پورې ته دا displacement cover کړو and the distance cover and displacement cover will not change its direction and the distance cover and displacement cover will be equal نو دا به صحیح دا موږ سره برابري دا علما اوس example کې څه وایي example کې وایي فرض کړئ a person moves straight to the shop from his home یو person چې کوم دی یو شخص دی هغه لاړلی چېرته دکان ته لاړلی شاپ ته د چا نه د کوم ځای نه د خپل کور نه لاړی دکان ته اورې خو په straight line لاړی لکه فرض کړه دا بي په دې باندې د کور شو دلته دکان شو straight line نو په دې ټایم کې د distance او displacement څه شو برابر شو next question لراځي